سلامونه او نیک احترامات د دې یو کې چې روغ جوړ وي زمونږ نن ویډیو د سعودي ولی عہد محمد بن سلمان او لیندې لوهن د تعلقاتو په باره کې ده چې ویلې کېږي چې د دې واده شوی او اول جدا شول د دې معلوماتو درکولو نه پیله که تاسو زمونږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلۍ نشان هم ووهئ چې زمونږ نوې راتلونکي ویډیو اول تاسو ته راورسي د هالیوډ مشهور اداکاره لیندې لوهن ویلي دي د سعودي ولی عہد محمد بن سلمان سره زما هیڅ تعلق نشته او دا ټولې خبرې بې بنیاد دي غیر ملکی خبر رسا ادارې ته په یو انټرویو کې دې په خپل ذاتي زندګۍ باندې خبرې وکړي او وی ویلې چې زما په ماضي کې یو هلک و چې مالې دوکه راکا او د دې دوکې خبره چې کله په سوشل میډیا باندې خوره شوه نو دې کې ډېرې افواګانې خوړې شوې چې ویلې کېدل چې د هالیوډ اداکاره لیندې لوهن او محمد بن سلمان یو بل خوښ کړي وو او هغې نه بعد دی اوس بیل شول نو د دې خبرې زه په خپله وینا کوم چې دا ټولې خبرې بې بنیاده او دروغ دي د ریډیو شو په دوران کې اداکاره وویلې چې زما او د سعودي ولی عہد محمد بن سلمان څه تعلق هم نشته دی په انټرویو کې دې د خپل ملګري نوم وانغتلو خو وی ویلې چې زما هغه خوښ دی او زمونږ نن رشته ختمه شوه او دا څوک هم نه پیژني چې هغه څوک دی محمد بن سلمان او دا اداکاره په ډیرو محفلونو کې یو ځای لیدلی شوي دي دواړو په سعودي ولی عہد ذاتي جهاز کې سفر هم کړی دی د اداکارې منیجر وایي د لیندې او د محمد بن سلمان صرف یو ځل ملاقات شوی دی او دا دې خبرې هم یو کال شوی دی د لیندې لوهان منیجر نورې خبرې وکړي دا ملاقات د فارمولا 1 موټرو د ریس په موقع باندې شوی و او په دې وخت کې دا اداکاری خپل کیریر ته فوکس و دا و زمونږ نننۍ ویډیو امید لرم چې ویډیو به هم خوښه شوې که ویډیو هم خوښه شوې نو دا ویډیو لایک کړئ او خپلو ملګرو سره یې هم شیر کړئ د راتلونکي ویډیو دپاره زه تاسو نه اجازت غواړم د الله پامان.